Pro kaum kamu terus play apapun kamu dapat rakti. Tiada jatuhan tiada jatuh kamu still masih pakai hari kerja. Sangka tak setapat ada nenek maham dari musiknya seluruh manisal maham cikandi. Namun jatuh dia takla dia naran kesaran cikandi. Dari mukhtahid darah bimara tapi visit mandarai. Objek orang play pergi bot atau pergi pergi kucu kau mani karwar tu. Kamu ni mana vali? Oh koran tu ya. No, dah cikam day dan ni makam, um day lah broker ni zaman tu asal suruh para dah apat no kerai ni je kemudian sih rosgar kemudian sih dari pekerjaan ni, no pesarat bangkish, atau forum jawab cikam day dan ni makam zaman tu asal suruh para broker ni, tu je asal cerah pas asal suruh nasr tuh mandor je cerah pa, mampun bersyukur bersyukur biar aku, cida mukai mungkin nak mungkin tuh jaya tuh, kamu nak tuh mungkin dah doa tuh jenah ni. دغه صلاحیت او دغه قابلیت او دغه علم او دغه پوهه او دغه تعلیم هر پښتون بچی له ورکړي چې سبا ډک کسې په لویو لویو دفترونو کښې په خپل چوکو باندې ناستي ځکه چې پښتانه ډېر مونږ دې وطن ته راغلي وو خو ډېر خواري مزدورۍ او ډېر ستړي شوي وو خو چې داسې ځوانانو ته وګورئ داسې زلمو ته وګورئ چې زمونږ د کام په کښې داسې زلمي شتې نو ډېر زیات خوشحاله شو زه یې خپل طرف او ستاسو ټول طرفه چې کوم دی شکریا لرم او دا دعا راته کوو چې الله مونږ کامیابۍ ته رسېدلی دې سره چې کوم دی نو زمونږ ملګري عرفان دی د هغه ملګري راغلي دي هغې مونږ ته موسیقي کړې دي عرفان اسلام ډېره مننه عرفان چې دلته کښې راغلي دي کله نو راځي مونږ سره خامخا مونږ ته موسیقي لګوي ډېر ښه غزل وایي او د خپلې فن لپاره چې دره کومې شاعرۍ انتخاب کړې دي د هغې جواب چې تاسو واورېده مور مونږ ته ډېر ښه ښه سیزونه وایي نو زه او چې زمونږ ملګری دی اوس لږ په لارې بېلارې شوې خو بیا لارې ته راغلی دی شاکر ماما ډېره مونږ پس چې کړې مونږ دلته کښې یو ځای شوي وو شاکر ماما یو ځلې بیا چې کوم ډېره مننه ډېره مهرباني حقیقت خبره دا ده چې د سوره پښتانه مشران راغلي دي که مشاعرې مونږ دلته کړې دي د موسیقۍ غټ غټ پروګرامونه هم کړي دي دا ځای چې چا دی شاکر ماما په وجه باندې دا ځای مشم ته هغه را کړی دی نو ماما ستا هم ډېره مننه او یقین مې دی چې دا د پرابدلي به مونږ سره جاري ساتي او زمونږ په دې پروګرام کښې چې کوم دی نو یوه خصوصي خبره دا ده چې د پښتونخوا نه زمونږ یو ډېر ښه ملګری چې کوم دی نو چمن بادر راغلی دی د مانیرۍ نو هغه ته مونږ په خیراډي وایو او د ټولو طرفه ډېره مهرباني چې دلته کښې راغلي وو دا پروګرام یې مونږ سره درون شو په راتلک باندې نو ډېره ډېره مننه شعرونه وو چې دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم خوږوم سترګې او شراب په پاڼه پاڼه لیکم د دوزخونو منځ کښې ناست یم خپل خوار ورځ له د دوزخونو منځ کښې ناست یم خپل خوار ورځ له د خپلې برخې لوی عذاب په پاڼه پاڼه لیکم او تا نه څوک ښکلې هم شته تل دغه احساس ورکوم تا نه څوک ښکلې هم شته تل دغه احساس ورکوم ستا تاریخونه د ګلاب په پاڼه پاڼه لیکم او هغه په دوه ګوتې کاغذ ما نه یو سوال کړی وو هغه په دوه ګوتې کاغذ ما نه یو سوال کړی وو زه د عمرونو نه جواب په پاڼه پاڼه لیکم او ما څومره مینه کړې تا څومره نفرت کړی دی ما څومره مینه کړې تا څومره نفرت کړی دی اتله نن دغه حساب په پاڼه پاڼه لیکم Dios un pito un poco para favor de la vida.